هغه مونږ را واغشتي خو لکه دا د کسمیو وایو چې اجنډي مونږ را واغشتي او ډېر زیات خفه په دې یو چې یاره دا خو سر ډسپوزیبل ګلاس نه دی ډسپوزیبل ګلاس مو تاسو استعمال کړئ بس وی غورځو یو ورځ به تاسو دا راولي هلکه چې نشي استعمالولې حفاظت یې نشي کولی مه رالی مه اخلي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید رحمتہ پٹرول روز جوڑے خوشحال بھائی نن چونکہ جمیر اعظم دا 14 اگست سم دے نو زما طرف نہ تاسو ټول پاکستانیانو ته 14 اگست ډیر ډیر مبارک شه او چرته می حاد و آباد سے نن می خیال سوچ میں کوم ویرا شی ویلا کم جوړ نو اوس روان یم مونږ لا د جمعې مبارک راز ده مونږ کومه نو می بیا ملاوی کو امیر صاحب لګیا دې مسلې کوي شکر الحمد للہ د جمعې منظمو کو کله چې ته جمعې منظو کې کنا لکه زه خو په خپل زما دا چې زه جمعې منظو کوم زما دا اړه بالکل سیٹسفائی شي مطمئن شي او چې کله ناکله داسې ورځ راغلی وه د یونیورسٹی کې زه ناوخته شو تلم نو مونځ را لږ لیټ شو بیا دومره خفه هم ټوله ورځ وه نو اوس هم داسې دي کنه نه زما خو هم ښه دی بس فیلینګ زما هم دغه شان دی څنګه ستا فیلینګ دی نه زه همدا ټول مسلمانانو داسې یا چې هر مسلمان چې چا ایمان مضبوط وي دا دغه فیلینګ دی هاو دا خو دا چې ایمان کمزوري وي نه ای پروا نه یا ای کوم مونځ هم نه کې هم مونځ هم نه کې پروا نه بالکل دا خو دا نو لکه ساتو بیا ملاوی کو بیا وګ خپل کو سیدا زم کیلو والا راغله ده کور کراته کیلې را والا زم کیلې را اخ ګور ده روز مردا نا غنا را کم نه بنا هغه سر ده لنګ سر ده کم نه نا کیلې میرا واغشته با 50 روپے درزن ګورو چې څنګه دی ماته خو ښه کاری برابر دی خراب پکنیش سا نو به خرو جس بده ځان لوکو او کو تاسو فرای نه تاسو مرا ته وای کمنټ کې تاسو له هم پارسل کم الله خیره د مازیګر منځو شو او د زمون د کلی مازیګر دی او دا دې شحاله ده هاي او هو هو کنه هلو هاي او کا مونږ ته وځو سلام هو کنه سلام علیکم یاسه دوه شرمېږي او دا زموږ دکان دی اسماعیل پکې ناز دی دا نیم خان دی دا زموږ چاچا دی اکبر چاچا دې وخت کې موږ وروګو بار چکر لا د کلی نه په دې رنګ روډ تاسو لري دا رنګ روډ او دې وخت کې موږ د پټرول پمپ ته ولاړ یو کم یو پټرول پمپ دی دا د ارشد دی ارشد دی پټرول پمپ دی عسکری عسکری پټرول پمپ دی عسکر عسکر دی ها عسکر پټرول پمپ دی ها خفنه شي مونږ په موټر سایکل باندې اکشن کیم خپل کولې دی دا د اکشن کیم وي نو تاسو سره دا شیر کوم تاسو ته اوس زمونږ پارک هم ښه دی دا دلته زمونږ پارک دی زمانه دی نه زمونږ دی نو مې زمونږ دی ګورې نه دا څه وایې چې دې پارک دی ودریګه کنه چې ویو خایو ورته کنه غریب ورته ورلګ مخ کې ورته نه دی نه ډایناسور لاین اوس دا زمونږ پارک دی نو مې ښه زمونږ ورګه ها چې وی ګورو دا پارک دی ډېر ښه دغه جوړ کړل دی خو لا په حل کولو شوی نه دی ځکه چې دا څو ورته پریزم نو لا ټورا مطلب چې دنا لا پورا برابر شوی نه دی کار پکې لا پاتې خو خیر دغه دی دا پکې ډایناسور دی لکه ډیر ښه دغه دی پکې یار اډو هم دی پکې دی نو نو مال نه راځي ان شاء الله یو ورځ په دې پارک راځو اوس بل حل بندو غدې د وجې کې دنه پر خدل نه نو ادې د وجې موږ وبښو یو ورځ به ان شاء الله داسې راځي چې دې ته دنه ورزو نو سبا ټول دغه خایوخه پارک بیر میدان پارک به خبره دا وا چې دا غځه کې کول ماتو دی ویب کې کوم راغلی نو
بس راغلي بي بندرة. راغلي نو بس نفي راغلي او بندرة. كل ماكو بس واپس زو بس ادونچر دیکھو بندي واپس بشو کنا پدیلا رما زو دالار تا پتہ نہیں چھ کم خاطر دے کم خاطر تلے کو بس بس او غلط ریس تے جو ام گئی تو لگا چھ دغا دے اس چھ واپس پائے مان دی زونو پائے مان دے ٹائم لگی او وہ مسر لگ دے واپس شو لگا لارا گزے بندا دا یار واپس شو یار اس بس کو اس بزو واپس مونگ تے ہوئے چھ مزے مونگا پختانی یو مونگا خوچے دینا مونگ تے ہوئے مونگ تے ہوئے ہلتا لارا بند را مزے خلا کا مونگا پختانی یو خبر ہمگا چا منو نا اڑنبے خودے خواڑو چا خبر منی نا اڑنبے پورا دا مونگا پو وقت زائے شو دستا دا وجے راغلی ہو شیخ ملتون پارک تا دوم رزیات رش دے کنا تاسو خوی نے دغه ځکه دومره زیات رش چې د تلو شان پکې نشته نو بس واپس شو اوس په دلته کې چې دینه شور مې وکړو او بیا به ځو کلي ته. صحیح ده او نه څه کوې دلته؟ خیر ده خو ډېر خو موسم هم ډېر جوړ دی نه خبر نه شي. څه کوي تاسو؟ څه کوي دلته؟ بس دلته راغلو پارک ته په چونکې ډېر رش دی نو واپس به شو بیا به راشو. اوس هم شورما آرډر ورکړی دی شورما به وکړو بیا به ځو وخت هم دا وخت کېږي ځان ټوکۍ ته رسول غواړي ځکه چې ډېر ټایم ممی شروع کېږي اوس نه ځان ته رسول غواړي شاته کېږي هلکه ډېر خو جوړي یاره ډېر ښه دغه به و چې دننه تللو وه خو ډېر زیات رش دی نه دې په لاره روانو نو دوه درې جنټې مونږ ولیدې خلک موټر سایکل باندې راتلل مونږ راواغښتې ویډیو مو کنه ما کني ویډیو می جوړ کړو نو زه تاسو ته دا ویم پلیز ډېر رش و ډېر رش و ای کی ویډیو نه کې دته کې دا هغه جنډو په څیر ورتل ډېر ګران و هغه مونږ راواغښتې خو لکه دا تک سمیو و چې جنډې مونږ راواغښتې اورډر جات خپ په دې ویډیو دا خو سر ډیسپوزیبل ګلاس نه نه اونې ډیسپوزیبل ګلاس مو تاسو استعمال کې بس وی غرض یو رزه په تاسو راوالي الکه چې نشه استعمال ولې حفاظت نه شه کولې مې رااله مې اخلي او چې بانګوي نو بانګوي دې دا وجه ویډیو بل تک سټاپ کوم چې کله بانګه ته شو شو کلی ترور رسیدو خبرم شروع کړی وا هغه بانک پوجي من دغنی مکه پاتې شو ما تاسو دا خبره کوله چې دا جنډې چې کم تاسو واخلې داسې په زول بیا مغور ده مطلب لار کوزو کې مغور ده چې دا پاکستان چې دی دا ډېر قربانو باندې آزاد شوی دی جنډې په دې جنډې مې سونه ای قربانې ور کړې دي زموږ مشرانو او تاسو دا والي او بیا چې دینه وی غورځوي نو دا خبره نه ده ته سویل ورته غواړي شهاله ده دا ټیک خبره ده ځکه چې خراب خبر ده کنه چې ټول کله چې د خبو د لاندې راځي چې دا غره د سونو په ګران راوغه بالکل نو بس خبره به غونډه وسکه چې ویلاګ ډیر زیات غټیږي نو بس السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ.